ما به رب استاد کتاب طاقت ته وګورا، الله استاد کتاب وقار ته وګورا. د دې کتاب مقابله کې ما ته ملګری وای مرزایان اوس کړی دي، مرزایان قرآن د الله کتاب نه مني. تذکرۃ الشہادتین یو کتاب نوم دی، مرزا غلام احمد لیکلی دی، هغې ته د الله کتاب وای. چې کله مونږ تاسو ور مخامخ شو، مونږ مسلمانان یو د غیر وطن ته فرض کلاړو، هلته کې مونږ سره مرزایان ملو شي، یا د هغوی چینل مونږ ایم ٹی وی کلاو کو، یا د هغوی پیج د قادیانیت حقیقت هغه پیج کلاو کو، هغې مونږ ته وایي ستاسو د کتاب قرآن دا مونږ اخیری کتاب منو، محمد رسول الله اخیری پیغمبر منو. مونږ وایو بیا زمونږ ستاسو جګړه پسه ده. مونږ د بلندن کم قادیانی وی چې مونږ اخیری پیغمبر محمد رسول الله منو، مونږ اخیری کتاب قرآن کریم منو، د الله د وحدانیت اقرار کوو. تا تم په یو بل وطن کې یا یو ځای کې د خپل تجل نه کار اغستې شي، د خپل فریب نه کار اغستې شي. مونږ مسلمانان سادهګان یو، مونږ ورته زر وایو ټیک ده، بس چې تا ووایي کلمه دې مو ویله، قرآن هم منې، اخیری کتاب هم منې، ته به زر په منډه منډه ما پسې راشي، د خپل علماو پسې به راشي. چې دا علما کرام دی هوی قادیانې کافر دی، دی هوی قادیانې کافر دی، او تر دې حده پورې چې د قادیانانو کې کم په نوي دور کې د بل ځای نه راغې، ستا مخ کې قادیانیت څنګه تسلیم کړو، د واجب القتل دی. بلکې دې حد پورې که چېرې یو سړی نه څوک تپوس وکړي چې عقیدې ختم نبوت څه دی، هغه وایي زه خو مونځ کوم، روژه نیسم، زکات ورکوم، حج ادائیګي کوم، ارکان اسلام ټول منم، جماعت منم، مدرسه منم، ارس منم، لیکن په دې ختم نبوت په عقیده نه پوهېږم. قاضی ابو یوسف رحمت الله علیه وایي دا سړی کافر دی، ځکه د ده ضروریات دین باندې دے ولی نہ پوئے گی. دیکھو پا بازار پوئے گی، پا مارکٹ پوئے گی، دے پا گاڑی، پا موٹر سیکل پوئے گی، دے پا سیکل او پا کور جوڑولو پوئے گی، دین وڑائی پا خلا باندے خوری پا پوز اینا دا پڑھ لی، لیکن دے وئی زدہ ختم نبوت پا عقیدہ نہ پوئے گم. نو آگا ارشاد فرمائی قاضی ابو یوسف چدا سڑے کافر دے، خزا پہ طلاق دا، بلکہ دے حدا پوری ہوئی کہ پا یو علاقہ کے یو سڑے را پاسے دو، اگو وئی چیز نبیم ما باندې وحی راځي، مال جبرئیل راځي، دا سړی ورته بل ور پاسې دو، دی ورته وایي په خپل نبوت دې دلیل وایا. قاضی صاحب فتوا ده، د ټولو فقها او امت فتوا ده، د احناف فتوا ده، چې چا د دنه دلیل وغوښتو دا سړی کافر دی، ښځه په طلاق ده، ولې دلیل غوښتی شي په شک والاسیس کې، او د ختم نبوت عقیده دومره مسلمه ده چې په هغې کې شک نشي راتلی، نو دلیل ته پکې څه ضرورت دی؟ اوس ختم نبوت عقیده څه ده؟ قادیانی منتوی وای زه محمد رسول الله اخری نبی منم، زه قرآن دا زکات او حج منم، تما ته بس کافر وای، ما خود نبوت دعوا نه، زه خویم چې محمد رسول الله اخری نبی دی. مونږ زر وای وګوره دی خو صحیح خبره کوي. مونږ سره قادیانی چې کله دا ګوته کولا، دا دجلې کولو، مونږ هغه قادیانی ته وای چې ښځه ټیک ده، ته دا هر څه منې، ته زمونږ مسلمان رورې، بس صرف یو ځل په جبه باندې راولا، یو ځل په جبه دا ووایا چې زما د الله وحدانیت هم اقرار دی، د محمد رسول الله د ختم نبوت مې اقرار دی، قرآن د الله آخري کتاب هم منم، منځ روزه زکات حج ارس منم، لیکن سر چې دغه ټول ارس هم منې، دین بعد صرف یو لفظ وایا چې د محمد رسول الله نه بعد چا ذلی اعتبار سره، یا عطایي اعتبار سره، یا بروزی اعتبار سره، یا امتی اعتبار سره، یا تشریعی اعتبار سره، پنځو اعتباراتو سره چا د نبوت دعوه وکړه، هغه سړی کافر دی، لعین دی، مرتد دی، خارج از اسلام دی. چې څنګه دا وي قادیانی دا الفاظ نه وي، مونږ ته پوس وکړو چې ته دا ټول ارس منې، دا لفظ ولې نه وای، وې دا لفظ ځکه نه ویم چې اصل کې زمونږ عقیده دا ده چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم 571 عیسوی کې په مکه مکرمه کې پیدا شو، 40 سال بعد ان کو نبوت مل گئی، نبوت ملاو شو، سلویخ کال بعد چې نبوت ملاو شو، بیا دا غین بعد دیارلس کال مکه کې تیر کړل، دیارلس کال د مکی زندګی نه بعد معاذ الله هغه ناکامه شو، بیا مدینه منوره ته لاړو، مدینه منوره کې لس کال تیر کړل، معاذ الله هغه ناکامه شو، مدینه منوره کې هغه وفات شو، چې وفات شو هغه روح مبارک اوچت شو، هغه روح دا په مرزا غلام احمد کې قادیان کے دن نشو، گویا مرزا غلام احمد بعین ہی محمد الرسول اللہ دے، منگوے بتا دے لا کہا بار لعنت ویش تولوائی لعنت تیوے پہ سم پچھ گوائی لعنت تیوے پہ
لک بیا په چغه وای لعنت دی په یعنی سمرا عجیب انداز کې ما او تعالی دوکرا کوي ما او تا ته وای مې وای دغه محمد رسول الله اخیری پیغمبر دی چې کله عقیدې مینس ته لاړې نو عقیدې دا ده چې مرزا غلام احمد کې د نبی علیه السلام روح دنه شوی دی دی بعینه محمد رسول الله دی نو دی اخیری پیغمبر دی دی اخیری نبی دی مونږ دې ده یو عبد الشکور قادیانی په سرګود کې نیولې شو ٹرمپ سره بیا ولاړو جړلې مونږ دغه قائد پسې وګرځېدو چې د کوم کتاب خرڅو چې دی پاکستان کې گرفتار شو 295 سی لاندې په ایف آئی آر کټ شو نن تلې ٹرمپ تناس دې جاری ورتا مونږ هغه پسې ریسرچ کولو چې پته ولګېد دا هغه کتاب خرڅولو کتاب د قادیانانو دې نومې دې اسلامي قرباني د قادیانان ډېر خلک مونږ ته وایي تاسو د هندو سره دشمنی داسې نه ساتئ سکه او عیسائی سره نه ساتئ مونږ وایو هندو زمونږ دشمن دی لیکن چې زما وطن کې اوسېږي زما د وطن قانون فالو کوي دا هغه قتل چې دی هغې بدله کې او مسلمان قتلېږي عیسائی د پاره دا قانون دی دا زما د مدرسې فتوا هم ده دا د پاکستان قانون هم دی هندو د پاره هم دغه قانون دی عیسائی او سکھ د پاره هم دا قانون دی خو قادیانی د پاره نه دی وایې ولې ځکه چې سکھ او عیسائی زما الله او زما پیغمبر ته کنزل نشي کولی هندو زما الله زما پیغمبر ته کنزل نشي کولی قادیانی په پاکستان کې اوسېږي پچینیوٹ کی کتاب چاپ کی گی دا کتاب نم دے اسلامی قربانی کزا دروغ ویم مانا ویڈیو ریکارڈنگو کا مال دے پی خور قادیانے دے راشی دے اسلام آباد او در ابوی قادیانے دے کراچے دے لاہور قادیانے دے راشی ما دے گرفتار کی ما باندے دے فائی آرو کی دی مولا خلقو تا دروغ ویلی دی زمان کتاب کے دا خبر نشتا کزا دا کتاب کے نو ما تباد کڑے واچے زبا ثابت نکڑے شم نو زبا اولی کم چما علال کئی پا دی چوک کے میں پا گولو سورے کئی لیکن کچری دا عقیدہ موجود ہے دا کتاب اسلام اسلامی قربانی کے دا عبارت موجود دے دا مرزا غلام احمد لکلی دی ویزد اللہ خزیم او اللہ دا شپے زما کٹ ترازی ما سر وعدہ شوے دے دا دا معاف کولو قابل دی طول طول ہوئے نن سم سم ہوئے ہی رہتا کہ حکومت پہ یہ اہدر آولی اوستا حکومت سر ڈی رمی نہیں پہ پاٹے کیم یہ نو اول با محمد رسول اللہ ایک اول با دی پاٹی محمد رسول اللہ نن سم په چغه لاس اوچت کوي بعضې لاسونه ښکته دي لاس مخ ښکته کوي زه ګورم ټول اوچت دي منې دا خبره وګورئ قادیانانو له دا ویډیو ورکوي وایي زمونږ علاقې ته مولوي صاحب راغلی او ثواب یې نه وایي هغه دا الفاظ ویلي وو ستاسو کتاب دے اسلامی قربانی لاس کته کوي وای کدا عبارت پکې موجود نی پدی مولا باندې ایف آئی آر او کا او زه ایف آئی آر سره ویډیو مان دامو کا دا بلیکلی ورکوم کدا کتاب کدا عبارت موجود نو بغیر د څه دلیل نه ما خپل مرګ روا کړی د ما دی ولی پوه شوې کچری دا عبارت موجود و نو دا ملنګان چې د عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت یونټي تاسو ته جوړ کړی دی ملګرتیا به کوئ په ایمان ایمان به ملګرتیا کوئ اول به خپل پیغمبري کا اول به پارٹی اول به پیغمبري ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه الله تپوس کې زما محبوبه ما نه درې سوالونه وکړه درې ځله رانه سیزونه وغواړه لاس کته کوي ملګرو امام الانبیا نه الله تپوس کې ما نه وغواړه ما نه درې سوالاتو کا درې واړه در لقبلوم د امام الانبیا په لور باندې مشرکینو د غشي گزار وکړو حضرت زینب لوري د پابو العاص واده ده هغې د اس نه پړ مخې د اوښې نه راوغورځوله او په هغه حالت کې د امید په حالت کې و د هغې بچی م هغه وخت کې ضایع شو هغه هم شهیده شوه د امام الانبیا دوه لوڼه نورې وې حضرت رقیه ام کلثوم هم یو د بدر په موقع یو هغې نه کال بعد هغه هم وفات شوې د امام الانبیا درې زامنو د یو نوم عبدالله د کله به ورته طیب او طاهر د مینې نوې خو نوم یې عبدالله و هغه هم وفات شو د امام الانبیا بل زوی د قاسم هغه هم وفات شو د امام الانبیا بل زوی د ابراهیم هغه هم وفات شو د امام الانبیا پلار د پیدایش نه مخکې وفات شوی دی امام الانبیا لا ورکوټ دی الابوا یو مقام دی د مدینه منورې نه ورته 350 کیلومتره سفر دی زه ورته تلی هم د هغه د مور قبر هلته کې دی هغه ځای کې مور وفات شوه په هغه ځای باندې خخه کړه په ابل خپې سرتور سر یو ام ایمن ورسره ده په دې بیابانونو باندې 2500 میله سفر کوي مکه مکرمې ته ماشوموالي کې راغې ماشوموالي کې اول بنو سعد تلیږلی شوی دی هلته چې کوم ځای لوبې کولې
غم د مکه نه 240 کیلومتر سفر دی، هغه غرونو تمزتلم په هغه ځای کې ګډیم سرولی دی، هغه امام الانبیا درې درې ورځې په نغري کې اور نه بلیږي، سشتنه د خوراک سشتنه، هغه پیغمبر چې پلارم وفات ته مورم وفات ته، هغه پیغمبر خدیجه کلبرا سره انتهایی محبت ته غم وفات شو، هغه پیغمبر ابو طالب ول ډېر خدمت کولو غم وفات شو، عبدالمطلب ورلا تندیو هر قسم حالاتو کې ملګرتیا کول غم وفات شو، هغه پیغمبر باندې کافران حمله کوي پکانو باندې ولي، څوک ورلا غاښونه شهیدان کوي، څوک د سر نه وینې بهي، څوک په قسم قسم دارون ندوه کې راځي مکیږي په یو ځل په حمله کوي، بیا هغه پیغمبر باندې طائف باندې طائف هغه وادی ما کتلې ده، کمزای زما پیغمبر باندې کاڼي ورېدل، زما پیغمبر په کاڼو باندې مولي، لیکن الله ورته دغه وخت کې فرمایي زما محبوب ما ندرې سوالونه وکړه زری در لقبلوم، امام الانبیا چې دغه وخت کې سوال کوي سوال ډېر عجیب دی، الله ته دا نه وایي الله سر زر پکار دی، الله سپین زر پکار دی، الله لیډری پکار ده، بادشاہی پکار ده، الله مال مشرت پکار ده، سرداری پکار ده، الله سره او سپین پکار دی، اللہ بنگلے پکار دی، اللہ بی بیانے زامن او بچی پکار دی، رب نہ سوال کئی، اللہ کو ایک زدر نہ غواڑم، اللہ بلی شے نہ غواڑم، اللہ زما تر قیامت پورے چ سمر امتیان دی، دا اول نہ والے تر اخر پورے، یعنی زما استاد دا زمانے دا امتیں بیان کڑے دے، اللہ دے ٹول ل جنت ور ک نور شے نہ غواڑم، سوچو کئی تاسو سمر لو احسان دے، جنت تتلل آسان کار ہونے دے، لیکن زما محبوب پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعرض کئی پروردگارا تیرے پیغمبر نے مانگنا ہے تو ربا تجھ سے جنت مانگنی ہے اور اپنی امت کے لیے، اللہ ورد فرمائی محبوب آستا سوال زما پر در بندے قبول شو، بل سوال رانو کا سوچم دے خبر دا، لکه تاسو یو سوال وکړو چې قبول شي اوس را نه بلو کنه د امت جنت خوش نه نور دې کې هنر سنو په کار په کار وشي ویلې وی چې الله اوس رزق مو وافر په کار دی، الله بی بیانه مې وفات شي، الله بچی مې بس راضی عمرې، الله شپګ مې زامن او لونه وفات شو، الله کور کې مې ډوډۍ نشتا، الله کافران مې پکانو باندې ولي، دا یې نه دی ویلي، وی ربا زما دویم سوالم تا نه دا دے چې زما تر آخری زمانے پورے سمره امت دی له جنت ورکا، الله فرمائی محبوبا ستا دوارا سوالونا یو شانو دوارا زما در کے قبول شوی دی، دریم را نو کا، وی رب دریم سوال در نوس نکوم پورز دا قیامت بے در نکوم، چکل نفسی نفسی عالموی یوم یفر المرء من اخیه و امیه و ابیه و صاحبتیه و بنیه لکل امرئ منهم یوم اذن شان یغنیه وجوه یوم اذن مصفرا ضاحکت مستبشرا و وجوه یوم اذن علیہا غبرا ترہقها قطرا اولئک هم الکفر الفجر، اللہ جب نفسی نفسی کا عالم ہوگا اللہ سب لوگ ایک دوسرے سے بھاگیں گے، رب آغا وقت کے واسطہ پیغمبر تا نہ سوال کئی، اللہ تپوس کئی محبوبہ آغا سوال بدی سی، اللہ پورز دا قیامت بمیم سوال دائی چہ زما ٹول امت لا جنت ورکا، اس پا دغا پیغمبر پا نامو سدری دل ضروری دی کنی دی نہ نہ ٹولو بھائی صحیح لا سوچت کئی پختانی جب خوئی گی صحیح لا سوچت کئی وی بکنا وی بکنا اول دا ملنگان دا چی چانن جنت لرا جمع کڑیو دے ملنگانو قدر بکوئی فیس بک بور پسی کنزل نہ کوئی لا سوچت کئی قدر بکوئی داو گو رہی تاسو ادری گئی بچے لگ دی خلق و توقع ری پاسے ادری گئی دی خلق و تا مخ کئی مخ کئی دی خلق و تا ازی پی ایمان را تا ہوئی دی مدرسے والا چی دی لی دا کم پٹکی والی دی سادہ لباس دی امام الانبیاء ورطا چولے دی پی ایمان ہوئی دی مخ کئی در تا جنت خکاری کا نخکاری کینے بچے خکاری کا نخکاری کدا سیدہ پٹکی والا معشوم پا دی لارا روانی نو دیکھو پیس نہ پوئی گی خدا پٹکے والے دے پیغمبر سنت کپڑے سادہ چولی دے پیغمبر سنت کدے پر الار روانی بل دے کی او بل ڈڈیانا غندی شکل کے را روانی پتلونی چولی
په ایمان را ته وایي کتا سدت ګوري جنت بدر تخکاری کاغه کې بدر تخکاری ټول وایي ټول وایي دکه بدر ته جنت خکاری کړه. نو عزیزانو د دوه په برکت به مونږ جنت ته ځو. دا یو یقیني خبره ده په ورځ د قیامت الله سره جنگ کوي. دنیا کې الله سره څوک جنگ نشي کولی. په ورځ د قیامت به دې الله ته وایي زما پروردګاره تا چې مونږ جنت ته راولي ګلو زما د خپل خپلوانو د چار چاپېره خلکو دې ټولو خو زما مخکې کلمه ویلې وه زما مدرسه کې پروګرام دا ټول پکې موجود و. دا د حدیث الفاظ ذکر کوم ځان نه کوم خبره دی به ورته وایي چې الله دا د جهنم ته ولې لیږلی دي. الله به وفرمایي زما بنده خفه کېږه مه لاړ شه تا به جهنم نه سوځئ چې کم کم پیژنې هغه ټول تیرا پاسه و جنت تیرا والا. صاحب قدر شو که نه شو چا جوړ کر آله دی جوړ که نه الله خو واسطه دا وګرځول که نه دا قرآن ورته چا و خو دی ورله مدرسه جوړه کړه که نه نن خو ټوله دنیا اړمه ده مدرسه ختمه و. مونږ وایو ستاسو هغه پلار یې نشي ختمولې. تاسو وګورئ بازارونه کلاو دي هر شی کلاو دی خو مدرسه دې بند شي چوټیانې دې وکړي امتحان دې ختم کړي. اول چې دنو امتحانونه چې زمونږ د سکول او د مدرسو امتحانونه راشو دریم کال دی چې امتحانونه څنګه راشي نو پی ایس ایل ورته چالو شي. نه ده داسې ستاسو د بچو امتحان ټول پی ایس ایل نه تباه کوي. هغه سره بیا دا غم چې زلمی وګټه که قلندر وګټه هلکه د قلندری بچیا ته خپل سبق وایه ته ظلمې قلندر سکې. دا غم چې جوړ کړی دا چا جوړ کړی دی؟ دا دغه ظالمانو جوړ کړی دی. انګریز زمونږ او ستاسو د ټولو د سر د پاسه ناست دی. اوس چې د سکال جی کرونا وایرس راووتو ما پسې ابدر ټی وی والا راغله وی مونږ له انټرویو راکا مې زما الفاظ لږ سختي وی مونږ له انټرویو راکا بل ټی وی والا راغله هغې وی مونږ له هم انټرویو راکې. ما ورته وی مې اسانه خبره درته وکړم مې نور حدیث خو به تاسو اورېدلي ډېرو علماونه مزه درته دا ویل غواړم چې پښتون بچی دا نه په بم مري دا په ډراون نه مري نو ته وې په کرونا وایرس څه مړ کې. ما ورته وی زمونږ باره کې کرونې مرونې مه وایا دا پښتون بچی دی دا په ډراون نه شه مړ دا په بمونو نه مریږي. دې پسې ټوله دنیا لګېدلې ده چې دا پښتون بچی ختم کو. لیکن الحمدلله د پیغمبر دا وارثان موجود دي پښتانه د پیغمبر وراثت د علماو د لاس نه دی اغستې دی چلی یې. ما وی راشه د مدارسو جال ته وګوره سکولونو کې هم درله قرآن خور که. ما ورته وی کورونو کې قرآن خور شو هلکان او جینکۍ قرآن له راځي. ما الحمدلله مونږ ته بمونه څه نه شي ویلې کرونا څه نه شي ویلې قسم دی هغه ټی وي واله تاڼي وال ما ته وی مولوي صاحب ویلې در لړه پاک کو. ما ته زر وایي قوم به ډېر خوشحاله وي ډېره په لنډو کې دې خلاصه کړه ما بالکل ما ته وی تاسو نن سبا ما ته چې څنګه وی ما ورته مې تا سره مې اوس انټرویو ده کنه وی آو. ما ورته وی دوه گھنٹې بعد راځه پېښور کې بهم. مې دوه نیمې درې گھنٹې بعد راځه کوهاټ کې بهم. مې د هغې نه بعد دوه گھنٹې بعد راځه هغه ټیله بند بډه بیره کې بهم. مې هغې نه بعد راځه بیا به پېښور کې یم. مې هغې نه بعد به ماسخوتن لس بجې ګوره بیا به په ثوابه زیده کې یم. ما ورته وی ټول وطن کې ګرځو مونږ کرونې مرونې نه نه یریږو. ها وبا راغلې ده حفاظت خدای چې یو بندو کی هغه مطلب دا نه دی چې دیو کور کې پټیږي د کرونا وایرس نه. کله چې وایرس راغې وبا راغلا زما پیغمبر به وی جمعه تلاړ شه قران وای چې وبا در نو تختی ته ما ته وای چې مدرسه دې بند کا قران بنوي چې وبا نه بچي. ان شاء الله زب خپل مدرسه کې قران وېما او زما د مدرسې د دې قران په برکت به ان شاء الله وبا ناراضي زما خواته. منه ما سره دې کې اتفاق کوي څوک څوک را سره اتفاق کوي اتفاق کوي کنه ان شاء الله زب باز ملکونه ته چې بلاړم ما ته با خلکو وی ودل ته ګور فلان کې دې ایډز دې. ما ورته مولا ته ایډز سوي مولا قران سره کار دې ایډز د خواته نشی راتله وی دې فلان کې ملک فلان کې ګورې دغه شی دې. ما ورته وی چې کم شیم دې دا مولا به ته بچي د سره بد الله کتابي پسینه کې د په جواب بد الله کتابي او د الله کتاب چې دې په جواب قسم مې دې پر عبد کعبي وی یو قوت تا ته نقصان نشي در رسول یو به دې قران سره ملګری ان شاء الله دې ملنګانو سره ملګری یو زه دې ملنګانو ته لکه خپه غور وګورې او خاندې وای الله خدای چې دا مخونه دې راته مخې ته کینولې دي.